السلام علیکم. نن د هارت اٹیک باندې خبرې کوم. دوستانو، هارت اٹیک ولې رامنځته کیږي او دا څه شی دی؟ نن به موږ خبرې کوو. له خیره موږ سره اوسئ. لکه څنګه چې تاسو پوهیږئ چې زړه چې دی دا ټول باډي ته، ټول وجود ته بلډ سپلای کوي، وینه سپلای کوي. نو آیا تاسو ته پته شته چې زړه ته په خپله کوم رګونه یا څوک وینه سپلای کوي؟ فکر وکړئ، دا ما یو هارت رسم کړو تاسو ته، او دغه زړه د پاسه چې دی یو غټ رګ دی، بل کوم ته چې مونږ اورټا وایو، دې څخه داسې واړه واړه رګونه راوتي، یو رګ راوتی دی نه چې دې کې بیا خپل مزید واړه واړه شاخونه دي. د اورټا څخه رګونه راوتي دي چې مونږ دې ته وایو کورونري آرټري. دغه یو سپیشل رګونه دي، دا د زړه دیوالونو د وینه سپلای کوي. زړه مثلا د زړه حجرو ته، د زړه سل ته، هارت سل ته دا بلډ سپلای کوي. زړه ته مخکې نه، شا نه، سایډونو نه دې ته وینه سپلای کوي. لکه څنګه چې تاسو په فکر نه چې دا یو د زړه دیوال دی که نه، دلته د هارت سل دي. نو دغه چې کوم رګونه راغلي دي دا د زړه د سل ته، هارت سل ته، د هارت مسل ته اکسیجن ورکوي دغه رګونه، او نیوټریشن ورته ورکوي، غذا ورته ورکوي. اوس تاسو فکر وکړئ، دلته دا کلاټینګ رامنځته شو، دلته یو ترومبس راغی یا یو امبولای، یو څه شی راغی چې دا د وینې یو لښته راغله، دا رګ یې بند کو. چې دا بند شو نو چې کوم د هارت سل دی دې ته اکسیجن مکمل رانغی، نه ورته خوراک میلاو شو. نو په دغه ټایم کې ډاکټر صاحبانو دغه چې کوم د هارت سل دی دا ډیت کیږي، دا ځي اسکیمیک کنډیشن ته. چې دا ډیت شو، دغه سل چې ډیت شو، نو بیا دغه کنډیشن ته مونږ څه وایو؟ مایوکارډیل انفارکشن، یا ورته مونږه MI هم وایو، او بل ورته مونږه هارت اٹیک هم وایو. نو غټ ریزن یې ډاکټر صاحبانو دغه دی چې ترومبس راغی، کلاټینګ راغی دلته کې، او دغه چې کوم کورونري آرټري ده دا یې بنده کړله، بلاکیج یې رامنځته کړو، او چې کوم د هارت مسل دی، هارت سل دی، هغې ته په کافي اندازه اکسیجن او نیوټریشن نه میلاویږي. نو دغه چې کوم سل دی دا ډیت شول. نو دغې حالت ته مونږ وایو مایوکارډیل انفارکشن، یا MI هم ورته وایو، او هارت اټیک هم ورته وایو. یو وجه خو یې دا چې ترومبس شو، کلاټینګ راغی. بله وجه یې دا ده ډاکټر صاحبانو چې های بلډ پریشر، هایپرټینشن. هایپرټینشن د وجې نه په زړه باندې لوډ ډېر زیات وي. چې زړه باندې ډېر زیات لوډ وي، دا به ډېر زیات پمپینګ کوي، پمپینګ به ډېر کوي، زړه به کار ډېر کوي، خو زړه ته چې دی په کافي اندازه نیوټریشن او اکسیجن نه میلاویږي، نه راځي. نو دغې وجې نه هم چې دی هارت اټیک رامنځته کیږي. هارت چې کوم سل دی، هارت چې کوم مسل دی، هغه اسکیمیک کنډیشن ته ځي. نو انشاءالله چې بل لیکچر کې به مونږ په دې باندې نور هم رڼایي اچوو. تر دې دمه زموږ چینل سبسکرایب کړئ چې نور معلومات هم تاسو ته راشي. الله مو مل شه.